د څبان د شپږویشت میلیون افغانیو په ارزښت د لغمان ولایت د مقام د میلمستون د بنسټ ډبره کېښودل شوه. دغه ودانۍ چې په درې پوړونو کې په پاخه او اساسي ډول جوړیږي ټول ټال پرې شپږویشت میلیونه یو سلو اته دېرش زره دوه سوه اته اتیا افغانۍ لګښت راځي چې د تحکیم ثبات لخوا یې لګښت ورکول کېږي. د دغه بنسټ د ډبرې ایښودو په مراسمو کې د کور او ښار جوړولو وزیر روښان ولسمل، د لغمان والی محمد آصف ننګ، د ولایت مرستیال شهزاده مظلوم یار، د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون د مستقل ریاست عمومي رئیس محمد زرین انزور، د ولایتي شورا رئیس عتیق الله عبدالرحیمزي، د شورا غړو، د نظامي او ملکي ادارو مسؤلینو او نورو برخه درلوده. د لغمان والی محمد آصف ننګ او د کور او ښار جوړولو وزیر روښان ولسمل هر یو په خپلو خبرو کې د ولایت مقام د میلمستون جوړېدل یو ښه اقدام وباله. ویل چې له دې سره به ګڼې اسانتیاوې رامنځته شي.